Bismillahirrahmanirrahim. The physiology pa lecture series ki nan yemung dwayam lecture de pa de lecture ki wamung the cell tissues organs or organ system daga ba pejanu che e dui na sam murad de uda kam hawas ladi da yudi tawili shi level of organization چی سیزون اخبلو که سرا پا خاص لیول باندی ارگنائز چی ویدی یو نوی سیز جوڑی کزا لگ دا خبر دا سی وسیع کم اول ابتدا دا یو چونکی اس انسان یو ماده دا یو میتر دی نو دا میتر اغا الٹیمیت یا وڑی زری اغی تاولی شی سب اٹومیک پارٹیکلز سب اٹومیکا پارٹیکلز دا سب اٹومک پارٹیکلز دا خپلو کې سره یوزی شي یعنی سب اٹومک پارٹیکل نه مراد الکترون پروټون نیوټرون او داسې نور دا سب اٹومک پارٹیکلز خپلو کې یوزی شي اټمز اټم جوړ کی اټم مختلف اټمونه سره خپلو کې یوزی شي په دریم لیول هغه دی مالیکیول جوړ کی مالیکیولز واړه مالیکیول سره خپل کې یوزی شي دا غټ مالیکیول جوړ کی چاغه ته مونږه و مایکرو مالیکیولز مایکرو مالیکیولز په سلس کې دا واړه مالیکیول او مایکرو مالیکیول دا سره خپل کې یوزی شي وی او سل جوړ کړی وی بیا مختلف سیلز خپلو کې یوزی شي ټیشوز جوړ کی ټیشوز هغه یوزی شي ارګنز او مختلف ارګنز سره یوزی شي ارګن سیستم جوړ کی او ارګن سیستم په اخر کې ارګانیزم یا یو ژوندۍ موجود رامنځته کی چې دې ټول ته د سب اټامک پارټیکلز نه د سب اټامک پارټیکلز نه تر ارګانیزم پورې دی ته ویلی شي لیولز اف ارګنایزیشن ها راځو موږ اول عنوان هغه سیل دی چې موږ سیل او پیژنو چې سیل څه ته وایي سیل آل لیوینګ تھینګز آر کمپوزډ اف سیلز اول خبر دا چې څومره لیوینګ تھینګز دی په دا کائنات کې هغه بر ټول د سیلز نه جوړ شوی وي ها دویمه خبره سیل چې دی دا سمالست یونټ دی دا داس یو کوچنی واحد دی چې هغه بلری آن د کریکټرستکس اف لایف د یو ژوندۍ موجود یا د یو لیوینګ تھینګ یا د ژوند چې کوم حواس دي کوم کریکټرستکس دي هغه به سیل لري الایف کریکټرستکس یا د ژوند حواس دي ژوند حواس اول دا چې کوم ژوندۍ موجود وي هغه به نوټریشن کوي یعنی نیوټرینټس به استعمالی غذایی مواد به استعمالی خوراک به کوي دا یو خواص دویمه خاصیت هغه میټابولیزم دی ای ژوندۍ موجود د وجود په داخل کې به میټابولیزم سرته رسي ها دریمه ریسپیریشن دا به تنفس کوي څلورم خواص د لیوینګ ارګانیزم هغه مومنت یا حرکت کول دي د یوزینبل دي دا پینزم ریپروډکشن نه مراد خپل نسل زیاتول چې د یو نه دو شي دو نه څلور څلور نه اته په دې طریقې سره او شپږم بنیادی دا دلته کې مې هغه کریکټرستکس د لایف ذکر کړ چې دا بنیادی دي شپږم هغه سینسیټیویټي ده چې یو سټیمولس پې اپلای کی یو تنبیه ته ورکي دا به د هغې په خلاف عکس العمل ښیي دغې ته ویلی شي سینسیټیویټي کله دې لفظ ته اریټیبلټي هم ویل کیږي نو دا د یو لیوینګ تھینګ کریکټرستکس دي یا موږ داسې وو چې دا لایف کریکټرستکس دي د ژوند حواس دي نو ژوندۍ موجود دغه حواس لري او ژوندۍ موجودات د سل نه جوړ شوي دي نو سلز به هم دغه ټول حواس لري یعنی سل دې ته به د نوټرینټ ضرورت وي سلز کې به دننه میټابولیزم سرته رسي سلز به ریسپایریشن کوي سل به حرکت کوي سل به خپل نسل زیاتوي او سیل به د ایډورس سټیمولای هغې په خلاف باندې به څنګه کوي یو ریاکشن به ښیي یو عکس العمل یا ریسپانس به ورکوي ها راځو سیل ډیفینیشن ته
چی مون بنیادی سیل ستاو پر ڈیفینیشن کی سیلز از دی سٹرکچرل اینڈ فنکشنل یونٹ اف لیونگ تھنگز سیل دا لیونگ تھنگز یا دا ژوندی موجوداتو سٹرکچرل ساختمانی اینڈ فنکشنل او وظیفوی یونٹ دی څه معنی سیل مونږ وی چې سٹرکچرل یونٹ دی د یو لیونگ ارګانیزم یا د ژوندۍ موجود چې دا څومره وجود دی کوم سټرکچر دی دا په ټول په ټوله د سیل نه جوړ شوی وي دویم مونږ وی چې فنکشنل یونٹ دی ژوندۍ موجود چې هر کار کوي لکه فار ایگزامپل انسانان د سترګو په واسطه باندې یو سیز ویني دا لیدل دا په سترګو کې سیلز دی هغې په واسطه باندې کیږي په غوږونو اورېدل کې په غوږونو کې سیلز دی هغې په وجه باندې اورېدل کیږي نو موږ داسې وو چې که سټرکچر دی او که فنکشنز دی د لیونګ تھنګز هغه به ټول په ټوله د سیلز د وجې وي دا د سیل ډیفینیشن دی ښه راځو کریکټرسټکس آف سیلز چې سیلز کوم خواص لري په دې کې موږ یو څو خواص یادونه کړې ده چې اول سیلز needs O2 and nutrients. Cells ta ba da oxygen o da ghizai mawad nutrients for example carbohydrates, fats, proteins, minerals, vitamins ida ge bote zarurat bhi. Dwayam produces energy for growth, repair and other activities. Cells da ba energy produce ke energy ba tawlidai. Dasa da para د خپل ګروت د پاره د خپل نمو د پاره یا د خپل تعداد زیاتولو د پاره ریپیر که چیرته سیل یو پارت ډیمیج شي هغه ډیمیج پارت دوباره ریپیر کول دوباره جوړول هغې ته ریپیر ویل شي د هغې دپاره به استعمالوي او داسې نور بېشماره اکټیویټیز دي چې سیلز انرژي پروډیوس کوي دغه اکټیویټیز د کولو دپاره دریم الیمینیټس CO2 اینډ میټابولیک ویسټس کله چې په سیلز کې په داخل کې میټابولیزم وشي نو د هغې په نتیجه کې که چېرته کاربن ډای اکساید پیدا شوی وي هغه خپل ځان نه اوباسي الیمینیشن ویلی شي ویستو ته او بل میټابولیک ویسټ هغه ویسټ پروډکټ هغه فاضله مواد چې په د میټابولیزم په نتیجه کې جوړ شوی وي هغه سیلز بیا بهر اوباسي صحیح ده لکه فار ایگزامپل یوریا کریټینین کریټین وغیرہ وغیرہ ها پینځمه مینټین د انوایرنمنت فور اټس سروایوول یو سیل چې خپل کوم ماحول کې په خپل کوم چاپیریال کې ژوند کوي هغه چاپیریال کې چې کوم مواد دی هغه په خپل خاص تناسب کې ساتي یعنی ځان دپاره ماحول سازگار ساتي دغه مینټیننس د ماحول دا ایدي د ګروت د اکټیویټیز دپاره ضرور دی نو ځکه دا خپل ځان ته هغه ماحول هغه سازگار ساتي مینټین ساتي پینزم شوز ریسپانس ٹو انویڈرز آغا چاہتا سیلز ریسپانس خی چی پا دا بانی حملہ کئی پا دا بانی برید کئی پا دا سیل باندی لیکن ہمیں لکی دیتا مثال پڑھو لمنگو بھی بیکٹیریا کچیر تا یو بیکٹیریا پا سیلز باندی حملہ کئی تو دا گا سیلز ہم دا گا حملہ کون کی دا گا انویڈر پا خلاف بنا سنگا کئی یوری ایکشن خی دا گا سیل خاصیت تھی شپگم آغا ری پروڈکشن بائی ڈیویژن سیلز ڈیویژن کئی تقسیم کئی مختلف قسم تقسیم کئی انسانو سیلز آغا آغی کی تقسیم پا دوڑا رو دے چیو تمگا مائیٹوسیز وو بلتا میوسیز وو دا غد با قسم تقسیم دی ری پروڈکشن کئی اخپل نسل زیتی اخپل تعداد زیتی دا دا سیل حاصیت دی دلتا یو ایکسپشن شتا لکا فار ایگزامپل دلتا کی مونگا ایگزامپل دا نیورانز را وڑی دی نیورانز چې دا نرو سیلز دی کله چې انسان اډلټ لایف کې وي دغه نیورانز بیا ریپروډکشن نه کوي سومره نیورانز چې په یو اډلټ انسان کې دي دې تعداد نور نه سیوا کیږي نو دا ایکسپشن یا استثناء ده نور دې نه علاوه اکثر حجرات یا اکثر سیلز هغه داسې کریکټرسټک یا داسې حیثیت لري چې هغه به څنګه کوي هغه به ریپروډکشن کې خپل نسل به سیوا کوي د ډیویژن په واسطه باندې زمون دویم ټاپک دی ټیشوز ټیشو موږ داسې ډیفاین کولی شو چې ګروپ آف سیلز هیونګ سیمیلر فنکشن یعنی
د سیلز داسې ګروپ چې هغه سیمیلر فنکشن یا ورته کار هغه تر سره کوي هغه ته مونږه دغه ګروپ ته مونږ ټیشو وو ټیشوز بنیادی څلور غټ قسمه د ټیشوز دي چې اول دی مسکولر ټیشو بل دی نروس ټیشو بل دی اپیتیلیل ټیشو او بل دی کنیکټیو ټیشوز د څلورو قسمونو ته میجر ټیشوز یا پرایمری ټیشوز ویل کیږي ها رازو اول مسکولر ټیشو ته د چې ایمون په وجود کې مسلز بنیادی درې قسمه مسل دي چې یو دی ویل شي سکلیټل مسل بل دی ویل شي سموث مسل او بل دی ویل شي کارډیاک مسل سکلیټل مسل هغه مسل دي چې مونږ تاسو سکلیټن کې دی په جوړولو کې برخه اخستې ده اګه کوم چې مونږ ته ښکاری دغه سکلیټل مسل دي او دا چې کوم ټیشو نه جوړ شوی دی هغه ته سکلیټل مسل ټیشو وایي دویم سموث مسلز دي سموث مسلز هغه مسلز دي چې هغه په وجود کې اینه نه چې کوم ټیوبز دي یعنی فار ایگزامپل ایمونګه هوا لاره ده ایئر وی یا ایمونګ کولمی دي یا ایمونګ یورینری ټریک دي یغې نه ګیر چاپیره هغه ټیوب چې یغې نه یو قسم ته تاو شوی وي دغه قسم مسلز ته سموث مسلز ویل کیږي او دغه ټیشو سموث مسل ټیشو دي دریم قسم هغه مسل دي چې مونږ تاسو زړې جوړ کړې دي چې هغه ته کارډیاک مسلز ویل شي او دغه ټیشو ته کارډیاک مسل ټیشو ویل کیږي ها نو موږ سره مسکولر ټیشو بنیادی په درې قسمه دي سکلیټل مسل ټیشو سموث مسل ټیشو بل کارډیاک مسل ټیشو دویم قسم موږ سره د ټیشو هغه د نروس ټیشو نروس ټیشو کې بنیادی دوه سیزونه شامل دي یو نیورونز چې دا اصل نرو سیلز دي او بل سپورټینګ سیلز هغه سیلز چې د نیورونز په نروس سیستم کې سپورټ کړي وي دوی ته تکیه ورکړي وي دغه دوه قسمه سیلز دا په نروس ټیشو کې شامل دي دریم قسم ټیشو هغه دی اپیتیلیل ټیشو اپیتیلیل ټیشو دا سی ټیشو دی چې دی هم ایمونګ د وجود بهرنی سرفیس هغه کور کړي دي هم ای وجود په داخل کې چې کوم کیویټیز دي یا کوم ټیوبز دی هغه انټرنل سرفیس هغه کور کړي دي اپیتیلیل ټیشو سکوئمس کیوبایډل او کولمنر ته ډیوایډ شوی دی چې په دې کې بنیادی د غفر کې د سیل د شیپ ته نگانه دی هغه اپیتیلیل ټیشو ته مونږ سکوئمس ټیشو وو چې په هغه کې سیل هغه سکوئمس وي یعنی پلنوالی ډیر وي خو اوچتوالی یا هایټ کم وي دویم قسم سیلز په اپیتیلیل ټیشو کې هغه تا کیوبایډل سیلز وي کیوبایډل سیل دای چې سمره د سیل ویډت یا پلنوالی دی دومره به هایټ وي یعنی مربع شکل کې به وي او دریم قسم د سیلز په اپیتیلیل ټیشو کې هغه کولمنر سیلز دي کولمنر سیل داسې سیلز دي چې د هایټ به ډیر زیات وي د کولم په شکل کې به وي او ویډت یا پلنوالی دغه به کم وي څلورم قسم ایمون سره په میجر ټیشوز کې هغه کنیکټیو ټیشو دي کنیکټیو ټیشو بنیادی دوه ټایپس لري چې یو ته ویل شي جنرال کنیکټیو ټیشو او بل سپیشل کنیکټیو ټیشو جنرال کنیکټیو ټیشو تقریبا د باډي یا د وجود په هر پارت کې موجود دي وي دي بنیادی لکه څنګه چې دغه نوم نه څرګنده ده دا کنیکټیو دي کنیکشن برامسته کې تړي سره مختلف سټرکچرز یو بل سره سپیشل کنیکټیو ټیشو کې موږ سره درې اگزامپل دي چې یو بونز دي بونز دا سپیشل کنیکټیو ټیشو دي بل کارټیلیجز دي او بل بلډ دریم ټاپک موږ دي اورګن اورګن موږ دا سی ډیفاین کولی شو چې دا سټرکچر دي فارمډ بای ټو اور مور پرایمری ټیشوز چې دا به دوه یا دوه نه زیات پرایمری ټیشوز نه به جوړ شوی وي بازی یا زینی داسی ارګنز شتا چې هغه آل فور ټایپس اف پرایمری ټیشوز یغې نه جوړ شوی وي یعنی په دې په جوړښت کې د څلور وړ ټیشوز هغه شامل وي ارګنز یمو سره بنیادی په دوه قسمه دي چې یو ته مونږ وو ټیبیولر یا هالو ارګنز او بل ته مونږ وو کمپیکټ یا پیرنکایمل ارګنز ټیبیولر یا هالو ارګنز هغه ارګنز ته ویل کیږي چې هغه یو د یو ټیوب په شکل کې وي یعنی دوی په داخل کې یو خالی سپیس موجود وي دغه ته مونږ هالو یا ټیبولر ارګنز وو
یغی مثال دی لکه فار ایگزامپل سٹمک دی بر اکس کمپیکٹ یا پیرنکایمل آرگن هغه آرگن دی چې یغی په داخل کې به خالی سپیس نی موجود دا به د ټیوب لایک نه وي دی مثال موږ سره دی لیور ها رازو خپل اخیری ټاپک ته د نننی لیکچر هغه دی آرگن سیستمز آرگن سیستم هغه موږ دا سی ډیفاین کولی شو چې دا گروپ آف آرگنز دا د آرگنز نه جوړ شوی یو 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 سیستم دی ورک ټوګیدر چې دغه آرگنز یعنی د آرگنز گروپ هغه به په یوځای کار کوي ټو کیری اوټ سپیسیفک فنکشن یعنې دپاره چې خاص وظیفې یا دندې یا کارونه هغه ترسره کړي یعنی آرگن سیستم یو سیستم دی یا یو گروپ آف آرگنز دی چې هغوی په شریکه سره مختلف کارونه سرته رسوي موږ سره مختلف قسم سیستمونه دي لکه فار ایگزامپل ډایجسټیو سیستم ایکسکریټری سیستم کارډیوواسکولر سیستم ریسپیریټری سیستم ریپروډکټیو سیستم اینډوکراین سیستم مسکولو سکلیټل سیستم او نروس سیستم دا موږ سره د وجود مختلف سیستمونه دي ها دلته راځو اسې لږ یو قسم ته سرسري نظر په دوی باندې اچو ها ډایجسټیو سیستم موږ پوهیږو چې دي کې مختلف آرګنز دي ګروپ آف آرګنز دي ایدی بنیادی کار څه دی ډایجیشن ای خوراک ازمول بل موږ سره ایکسکریټری سیستم دی ایکسکریټری سیستم ایدار نه مینې ظاهر را چی دی کار وچې وی چې کوم ان وانټډ ویسټ دی په میټابولیزم په نتیجه کې چې کوم ویسټ پروډکټ وجود کې جوړ شوی دی هغه ایکسکریټ کول هغه الیمینیټ کول د وجود نه بل موږ سیستم دی کارډیوواسکولر سیستم ای کارډیوواسکولر سیستم کار څه دی ترانسپورټیشن اف ډیفرنٹ میټیریل د یو ارګن نه بل ارګن ته د میټیریلز ترانسپورټیشن یا د ارګنز په منځ کې د میټیریلز ترانسپورټیشن دا بنیادی کار دی د کارډیوواسکولر سیستم ها ریسپیریټری سیستم اې کار څه دی وجود ته اکسیجن سپلای کول او د وجود نه کاربن ډای اکسایډ راخستل او بهر خارجول دا د ریسپیریټری سیستم کار دی ریپروډکټیو سیستم لکه دا غنوم نه واځي هدا اې دې کار بچوي ریپروډکشن کې پارټیسیپیشن کول بنیادی کار ریپروډکشن دی د نسل زیتول افزایش نسل بل دی انډوکراین سیستم انډوکراین سیستم د وجود په گروت کې گروت اف باډي بیا د نورمال لایف د ریګولیشن اند مینټیننس د نورمال ژوند ریګولیشن کچې ته پدې کې اپ ډاونز راځي کې اپ کې راځي هغه نارملایز کول کې ډاون کې راځي هغه اپ کول دغه ته ریګولیشن ویل شي او نارمل لایف پر خپل حالت باندې مینټین ساتل دا د انډوکراین سیستم کار دی بل سیستم دی مسکولو سکلیټل سیستم دی فنکشن هغه اول مومنت یعنی حرکت ورکول وجود ته او بل سټیبিলিটি ای وجود د داخلي چکم غړي دي اغه اکثر دغه هغه ته پروټیکشن پرووایډ کول یا دغه حفاظت کول اخیری سیستم چې دلته کوم لیکل دي اغه نروس سیستم نروس سیستم په انساني وجود کې دغه فنکشن اغه کنټرول اف لوکوموشن حرکت کنټرول کول حرکت کې بنیادی درې اجزا اغه پارټیسیپیشن کوي یو پدې کې بونز دی بل پکې مسلز دی او دریم سیس پدې کې هغه نروس سیستم دی نو بونز او مسلز دا تر هغه پورې حرکت نشي کولی تر څو پورې چې نرف سپلای یې ته نه وشوي نو دا لوکوموشن کنټرول دی دویم نمبر اې دی کار څه دی انټلیکچوال اکټیویټیز هغه اکټیویټیز پرفارم کول چې هغه د ذهانت سره کار لري لکه یو سیس باندې پوهیدل لرننګ شوته مونږ وو یا یوسیز پم میموری کې ساتل میموریز کول دا د نروس سیستم کار دی